السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دا اوس نوی درس به مونږ ویو. دې کې به مونږ من هذا او ما هذا کې فرق هم بیانو او من هذا به ویو. خاص کر مخکې مونږ ما هذا ویلو، نو دا ما هذا دا د غیر ذوي العقول لپاره راځي ما، او من چې کوم دی دا ذوي العقول لپاره راځي من هذا. دې کې لومبۍ جمله ده من هذا، دا څوک دی، یہ کون ہے. هذا طبیب، یہ ڈاکٹر ہے، دا ڈاکٹر دے. بیا بسی دے من هذا، یہ کون ہے یعنی دا څوک دی. جواب دے هذا ولد، یہ لڑکا ہے، دا الک تے ولد الک ته وي. بیا بسی دے من هذا، یہ کون ہے یعنی دا څوک دی. جواب دے هذا طالب، یہ طالب ہے یا طالب علم ہے، دا طالب دے. بیا بسی دے اهذا ولد، کیا یہ لڑکا ہے، آیا دا لگتے. لا نہیں نا. هذا رجل، یہ آدمی ہے، دا خو سڑے دے یعنی دا الک نه دی، دا سڑے دے. ٹھیک شا. بیا بسی دے ما هذا، من هذا خو مونږ ویلې کنه، اوس ما هذا یہ کیا ہے، دا څه شی دی. هذا مسجد، یہ مسجد ہے، دا مسجد دی. یعنی ما دا د غیر ذوي العقول لپاره راځي. او دویم نمبر جمله ده من هذا، یہ کون ہے، دا څوک دی. هذا تاجر، یہ تاجر ہے، دا تاجر دی. دا یا سے هغه استعمال لپاره راوستي. بیا بسی دی هذا کلب، یہ کتا ہے یعنی دا سپی دی. بے هذا کلب، کیا یہ کتا ہے، آیا دا سپی دی. لا نہیں. هذا قط، نا دا پیشو ده. نہیں یہ بلی ہے، دا مخامخ ته پیشو ده، نو داسې به وایي چې نہیں یہ بلی ہے، نه دا خو پیشو ده. بیا بسی ده هذا حمار، یہ گدا ہے، دا خر دی. اهذا حمار، کیا یہ گدا ہے، آیا دا خر دی. جواب کې بس څنګه وی. لا نہیں نا. هذا حصان، یہ گھوڑا ہے، دا اس دی. وینا دا خر نه دی بلکې دا شی دی، دا اس دی. بیا بسی دی وما هذا، اور یہ کیا ہے یعنی دا څه شی دی او دا څه شی دی. هذا جمل، یہ اونٹ ہے، دا اوښ دی. جمل څه ته وایي، اوښ ته وایي. ښه. بیا بسی دی ما هذا، یہ کیا ہے، دا څه شی دی. نو جواب دی هذا دیکن، یہ مرغا ہے. دیک مرغی ته وایي، چرګ ته وایي، چرګ نرګ چرګ ته دیک وایي. بیا بسی من هذا، یہ کون ہے، دا څوک دی. جواب دے هذا مدرس، یہ استاد ہے، دا استاد دے، دا مدرس دے. بیا دے اهذا قمیص، کیا یہ قمیص ہے، آیا دا قمیص دے. لا نہیں. هذا مندیل، یہ رومال ہے، نا بلکہ دا رومال دے. صحیح شو. دومره کافی دی. دې تمارین چې کوم دي هغه به انشاءالله بیا بل درس کې وایو. صحیح ده. د تاسو یاد کې شابه دا ولیکئ او یاد یې کړئ، یو بل سره یې واړوئ هم. ښه دې تمارینو ته مو ګورئ، دا لږ دی. ښه دا مو وایي تمرین اقرا واکتب، پڑھو اور لکھو یعنی ووایه او ولیکه. لومبۍ جمله ده ما هذا، یہ کیا ہے. هذا قلم، یہ قلم ہے. ما هذا وی دا څه شی دی، نو هذا قلم، دا قلم دی. دا صرف ویل دی او لیکل دی، ځان سبا یې کاپۍ کې لیکئ. نمبر 2 هذا کلب، یہ کتا ہے، دا سپی دی. نمبر 3 من هذا، یہ کون ہے یعنی دا څوک دی. هذا طبیب، یہ ڈاکٹر ہے، دا ڈاکٹر دی. 4 نمبر هذا جمل، یہ اونٹ ہے، اوښ ته وایي یعنی دا اوښ دی. 5 نمبر اهذا کلب، کیا یہ کتا ہے، آیا دا سپی دی. لا نہیں. هذا قط، یہ بلی ہے، وینا دا پیشو ده. نمبر 6 هذا دیکن، کیا یہ مرغ ہے، آیا دا چرګ دے. نعم جی ہاں یعنی دا چرګ دے. نمبر 7 هذا حصان، کیا یہ گھوڑا ہے، آیا دا اس دے. لا نہیں. هذا حمار، یہ گدھا ہے، دا خر دے. نمبر 8 هذا مندیل، یہ رومال ہے، دا رومال دے. نمبر 9 هذا ولد، کیا یہ لڑکا ہے، آیا دا الک دے. نعم.
जी हाँ। नंबर 10 मन हाजा, ये कौन है, यानी दा सूख दे। हाजा रजुलन, ये आदमी है। दा सड़े दे। सही शो।